مجلس الخر هنا هي أقاكي نجاه من مجلس الخر هنا هي أقاكي نجاه من زمانے کا ہی کیا ناصر زمانے کا ہی کیا ناصر برا جانے بلا جانے زمانے کا ہی کیا ناصر برا جانے بلا جانے دیمو عزت من ایرنے Bazı riva purcuz sezadu ki dedir halki khaskar denau jovanu ne ağa hoş kur prejdice kase rez farez زه فکرمند غیم چې خدای د دغې خبرې انجام خیر ته بوځي ځکه مو تېره جمعه تو ستویلي وي چې دا جمعه به مېر دریمه دا سوړه دماغ بوندې هغه خبرې حقایق چه آغا دمیش ده خلقی چه خبره تیره چی بیایگا ماری هزن ویروی چه تن خواره بیدی خب یا چکلا وروش آئی بیا ویریو ده چی چوکی با درس دو ده درویغ زور ده ده پارا پگند زور ده حالان که درویغ کبیره گونا ده تو اس وقت صاحب جدا سیاست پہ سیاست کے درویر جائے جہیس چیرے لی بیچے جہیس چی کو بھی لیدہ خودے رہا خطرنوں کا خبر آدھا ازا آغا تیر علک شنولا آ خبرا زکا زرتا ذکر کاؤ چی کم از کم دمرا وقتی نئی خبرہ نہ دو تستاوا حقائق یقیناً یدوی عالمون مترغلیوی غن گردے اسپائر بند تیرا کرا چطو داری زتے پیدے چاہ مقابلہ دے گردے جن سیوا دے مسید غندے طاقت سارا مقابلہ وا نه چا مخا دی دا کانی نور دی بغیر زنا چه پیا چه اغه غنده زد زرفتار و دی اغه علمون تل پلا پور الغدی بیامو ارتاو ویل چه زد توس پا خلا نداری جا ووٹ دا کسا دی قوم دو دی عوام دو کایغه ها پا دس زبابون دو ویل یا چلو توکل دای آن تا پوری چی کم حالات و کمی کسی وی تستا مالی نیدی دو خبری ری دیر خلکی زاد دغ ده پورا دراول ده وزیر جو ده پورا چیارا پا اوم مریه ماسی دوری کچھ دا دور تخی وزیر ہیں یوسی بیا پدا دے ہار چا سور سار پلوس ور چا دا وزیر دو پا بل چا میج نشی جوڑا والا چا پا دے نکی جوڑا علمون یاد از دیندار خلق دیغی دمو پا دراول کی دلچسپی داوا
چه پی اسمبلی کې چونکې د شریعتو د قانون خبره وي لہذا دا یو ورته د شریعت د دین د اسلام خبره کو نور میر په دا وجه باندې د اسلام د پوره میز دا کړ یاره زه چې اوس پوستا لیدر وڅاو نورو چې درته وویم چې نه دغې رزم مو تا وټر کړی و چې بیا زه ټرانسفارمر درته منځیره وه دغې رزم ورکړی و چې یاره زه بیا پوستا سړک جوړاو دغه د پوره دغې رزم یې درکړی پوستا چې یاره بیا زه پوتا میکاري غوړم ومانا چې زه لیدر وڅاو چې کام سترو په یک یا اوز وکوي سړی نم و د ټرانسفارمر د پوره در کړی نم و د سړک د پوره در کړی نم و د اسپتال د پوره در کړی نم و د نکارۍ د پوره در کړی خو لیا مو وزیر جو په دنیا پېژندله چې دا په ژوندین یې په مړه کې شاخ قوم نه دی لیا م دا غوښته چې په اسمبلی کې د امیر سړی د دین د اسلام خبره کړو په اسمبلی کې اول مرحله میر ته لږ خبرو غونډې په سوچ سره اروئ داسې نه چې په کورم په بل لوري دي بیا چې ووایي اوځئ چې نه یا څه وویل په اسمبلی کې اول مرحله یا امتحان چې میر ته راپېښ شو هغه د سینټ ول ووټو موږ تاسو ویلي دي مخ ته په شتیا سره درته یایي چه موتا سری گوشایی کرل ویویل چه ده تو دی دیندار دینداری دست گونه چه خواهویو نیک ساده سرائی ده چه موتا ووٹ روکه شپیش کروڑا و زد ایغ خلکی ده پورا دیر کن نور چه تت سیعه او تا کروڑا دی پجر کونه دا کیسا خو دلته سوکا کیسا دو زه اک یرون شو دا خبره یې داس کړه لکه د اوتیز روپۍ کیسا چې کې چې اوته کروڑه نور کروڑ روپۍ خو په یوه ځمیش تر اوسه پورې نه دي لیدلي چې دا بیا څوره روپۍ وي بیا یې سمبولاوې څرنګې بیا یې څرنګې ږدې بیا څه کیسا وي دا د اورېدلې خبرې خو سوکا دي چې کله په دغه لمبر مخته درته کشش ویس شي بیا دا چې ډېر ایماني نه سره یوځیو کې ه دا ته پسې ټینګول چې خدای امداد نه وي دا سوکه خبره نه ده ما ورته وویل چې په هر حال دا نشي ووټ زه نه خرڅوم مولانا فضل رحمان د مو د استود ځای دی مو د سر د ګوند دی ابن چې خپل فرنګي راوي دې هغه ورته وویل چې که دا د سینټ ووټ په موته روکي زه د سینټ دپوره یې دیندار وول خو ده داس ګڼلی و چې خدای دېمه د دیندار وول نور زه سینټ ته منتخب شو زه د زړه د مانځ نه په دا خوشحال شوم ځکه چې اسمبلۍ ته میږ نوي ورغلي وي یو تجربه کار دای خو چې هر څرنګه دی په دا کې تجربه کار چې مو وویل چې امیر د پوره یو اډیوال ورته ومې وویل چې موږ خو دیندار ته ویلي دي چې ته چې څوک سړي به نه نوم کښېږدې زه اخته ووټ ورکوم په لایا انتهایي دای خوښ ول چې دی وویل چې کله دا کیسه په نارت کې په لیمون کې په دا کې په دا کې پلا وګډېده وګډېده یې چا خپل نیات و په دی کې کیسه یې دا جوړه کړه چې نا د مولانا صاحب په کیسه میش کې پار کړ درې مې ورته وایې ویل چې یاره تو خو میش نشي جوړولی ما ورته وایه چې څوک جوړوئ هسې د امیر خون غوندې نوم کښېاش پنځه روپۍ مې نه دي ځینه وخاستې ووټ مې ورکړ ځکه چې د جمعیت سړی و
مستان ورطا دایل ورطا و مولانا فضل رحمن ایمینی آشتل که از زور آغلو من دایی پکات بستانگی لگولای و دیندار مولانا سید کیز نوستو صدر عبدالرحمن در یا دینار طول آنوستو غالبان دا مسید اسام الدین دی سپینکی رغزی غالبان چاو چه زور ننواتل مولانا فضل رحمن متعلو سر وغزو وی وی لالفاظ یمو زوار پذیر نن یود دی وی وی چه دا ما تا معلوم اشوا چه تا پا خدای گرانیه خرا تا دی نویر کوی مطلب داده چه تو خوویل چه امو چه تو خوچه اچه تا زدیر ور گرونو آغا پا کرن سوال پکت نه کسا ده دغه در تاکت چه دا خونان وڑی که در اصاو که کسا شری کریه دو چه دای ده فضل رحمن مخالف دای دای پا جمعیت که ندای دای پا چشی که ندای دا پاری نه کسا دو و تا کرور اری پایتا مولا گاتا ور کریه و مو مولانا فضل رحمن پاس کوا ده نار طول من کیر شول نیور کوا بیانو ور تاویل چه چلو د جمعیت په نوم باندې بل ملور مخته کوي مو په لایادې راغی پاس مې نه کړ سړي تا په ځینې خبرې باندې حسرت وشي جمعیت د پوره چاخورۍ کړي په دا وطنینه کې حضرت مفتي صاحب رحمه الله چا پا سار شورا ولی ده دیگه پا سار بونده چا تکلیفی نا برداشت کلی دی ونن پا سا سوکا بونده چه پارین شوائی دی بیاو داری چه و غریبون دی مشر عمر خال آدا خبر ارواول تا هیچ چک ندائی تا یوردا ملی ما خبر دو یه خوار چه پسترگی لیدنی دی و چه کم از کم ده کسر عمر دی اغربون وی چشتیا ده خود استو دست گلشن کے لیے خون جگر ہم نے دیا تھا گلشن کے لیے خون جگر ہم نے دیا تھا کہتے ہیں کہ گلشن کا وفادار نہیں تو کہتے ہیں کہ گلشن کا وفادار نہیں تو دا شاعر یہی چدا دے بوغ بیٹی خو مو دے زرپ وینس پر کلی وی روز بیا غا پتایور بوختا چا مالیر غلائی دے یہی چا تو یہ دغ بوخت وفادار نہیں تو دے دغ جمعیت پدا ایریے کی پدا مروات کی تر کیا تھا پورے داس کلائی نشتا چا زرپ آکے پخپل موٹر کی پخپل پیسی دے مفتی صاحب دے الیکشن دے پورا گرزے دلائی نہیں چا دا مروات ہو جگا سپنجی رو نندر تا ہوئی ای چے دا سوا مولی صاحب را غلائی و مجد دا سی کراچی و لیا دا جنی و لیا پسکول کی و دا س خبر آوا دا سوا دا سوا خبر آوی رو نے دا در تک چے کسا دارا و نادو چے دائی ممبر شو بیاد تک کری دی اکرا در تا وشایا من خود ایر ساری پس جمع کشه دا خبره چه بیا تا وکرم بی جمعیت بی پورا دا شای موکره پغا که چکلا دا الیکشن وشم دی سینت مسید وی اسلام آباد که افسارون وی چه تعلیمی افتاوی چه جندل منا مخستان رو ولستدی ما شا دولی دیلی وی ویل چه مولانا سید صرف میرزا مبارکی ترغلی چه نن دی میر دی ساوت وزیرستان دی جنوبی وزیرستان سرائی چه پا کیم زی که دای دی فخر نه سار پوس پاسمون لگی برطایمه چه چه چال دای وی ویل چه دا دیلی تلگراف وغیره دی لندن دی یورپ اخباری نا که پا غط سرخی که دا خبر آدو چه سینر ده پورا پا کروری ناری پای اوچینا خرچ کرل ارچا خرچ کرل صرف ده ساوت وزیرستان ممبر
وچمه که خرد دیگه مسی ده فخر بکن پیسم لیک شی زر دادا او پا بلشی ننی اگر تکم کنی یو سرائی او پیسم لیکی دا جنگی جی پا دم را دلیری بونده زر چکلا ممبر شوال شاید اسمبلی تا میجلی نگی تلی خوب می ولیدم مول چه نبی علیه سلام دای متای دست پیوه غاکشه پیوه کاری که ترلی دست چی پکای ده چابه روکم یو بل دست خرگای سرائی ده زی پی جانه نه خوی امو پزرکی داوه چه صحابی ده موته اوگل چه توس لور شای ده مکه ده مشرکون خزانه لیت که و آغا امو پا خوب که دادو چه ما حول ده مکه ده خدا نن شار نا بوده نا شاید چه نبی علیه سلام پا وقت که کپ ده غلام بر غیر بودی و ده غرینا ده شایی نوی فورا می جرون سی امو تا پزرکی پا ده تک دوه ډولې نادي په زړه کښې مې یو دا چې ښه میږ دوه سړي او د مشرکونې خزونې دا لیټ کول څنګه وشي دا په دغه خوب کښې په زړه کښې دا در سره روغله چې چونکې نبي علیه السلام در ته ویلي دي لحاظه دا معجزاتو خامخا یې میږ لیټ کولی شي دوام فکر د مو سره دا و چې ښه اوس دا دې لیټ ولا چې په یوه کلي کښې دننه ته حمله کې نو خو دا چابۍ خو دمره چابۍ دي نو دا کولپي نه تا وي اوس ته څرنګه ولا ورسیخوې خو په دا خو ډېر وخت لګېږي دا ډول مې وم په زړه کښې په دمره انداز کښې ورسېدې مو چې دغه د مکې معظمې جماعت خو بیت الله په نظیر نه دی راغلی دا په کتور کښې سنده تېښتي پښتني زوړه لکه چمړې غوندې نه مور چې دا بل سړی چې کیم دایر سره دا و دا کلب ته دا د شهادت ګوته مور چې دا کلب ته دا ګوته وردس کوي څه ویایي نه کرنج کلب ته اوسېږي دا دننه وخت دي نه یې دا د سپینې زارې او دا قسم قسم شیونه دي ټکري مې ورته وران کړل دا مشرکون کافر دا ویلور دي اوس یې دا خو پکښې پېژننه چې تا بوجېل یې ته پلونای یې ته پلونای یې په دمره سخت د غوسې نظر ورته کسي چې تو وویل چې دا سترګې نه یې دغه سپڼ کښې خو هېڅ وایي نه دم تش تور درته وچول ټکري ته دا غا دولات دا سپین زار دام په لپسې پانډې کړل پسې ویښ شوه دا هغه سلسله چې بیا هم نبي علیه السلام ته ویرړې وای په منځ کښې دا بس کاټ شوه ده خوب خو د سرې غرمې غوندې هغه وه چې مور چې په اسمبلي کښې خوا د کاپېرې هغه وختې نه یي چا څه شی دي خو هغه رواجونه دي هغه طریقې دي امو په زړه کښې دا وه چې یاره خدای پاک په دا سلسله کې اسلامي نظام کې میږ امداد کو غیبي په دا اسمبلي کې د اسلام خبرې کړین کای د مو سره هېڅ عالم بل نه وو د فضل الرحمن د دوه کسه ممبرون وي شیراني او مولانا عبدالغني په هېڅ بې اختلاف کښې نوستي دي هغه لوري هغه د پیپلز پارټۍ ولو دا حزب اختلاف و د حکومت ول هغه چې ووایي چې خدای یو دی دا یې نه ورسره مني دا چې ووایي چې رسول په حقه دی ورته یي چې په زړه کښې دی نشته نو هغه صرف زه وم د وزیر اطلاعاتو مشاهد حسین ډېر قبیل سړی اسمبلي کښې یې وارد ته دا د ډیش انټینې دا خبره وه سول میز کړی و دی چک شه ویې ویل
چې د اسلام یو مدرن مذهب دی دا دمره تنګه کیسه نه ده چې دې شم چې نه ده وکتله بیا د اسلام خروب شو لیا دې په لمانځه کې ورباخولې چګې دي لیا دې ټیټې دي دمره تنګه کیسه نه ده زه مې سپیکر ته فورن وویل چې دا خبره به مدې زه څه وایم پایم چا فادر دی ورته وایي زه چک شوم ما ورته وویل چې دا مشاهد حسین صاحب دا د اسلام د تعلیمات د علم څه ماهر نه دی دا وایي چې موږ د واسېدو څلوېښت زره تورای جشن چینې د اسلام آباد کې نه شي هکولی سپیکر ته مې وویل چې یوه د ده دا خبره دومره مضبوط حکومت لکه نن چې دی او دای د حکومت یو نماینده دی دی وایي چې دا داته موږ واس نه ورسي دا دا اقرار نه کړو چې دا حکومت کمزوری دی سابو د سرو په ویل دوه کروړه شي بیې وویل چې موږ واس نه ورسي دا یوه دوامه ورته ومې وویل چې دای د اسلام د تعلیمات نه نه دی خبر د په لمونځه کې د ورباخولې چګول دا د نبی علیه السلام حدیث دی د دا خبره چې وکړه دا د اسلام توهین نه دی یاره چې چک شه دا رنګ یې زیر و دا د اسلام وله خبره مې چې په وکړه چې دا د اسلام بې عزتي نه وکړه چې درېده وویل چې پا خبره چې دا د ورباخولې په چګول پورې هم نو پا بندې زه معافي غواړم خو په دا بله کې مې دا مطلب نه و خو ور یې سره ختو شو خبره دا درته کړه چې په اسمبلی کې په غوښې سار الحمدلله دا که زه درته بیانوم خو دوې دوې نیمې کولې اقتصاد و اسلامي غیرت لیا د چې کوم میټینګونه وي پارلماني پاټۍ په دغه لمبارون چیلنج کړي دي چې که په توس کې دا سړی وي زه درته نوست یم که د کافر نه دې زده کړی وي که د ساینس نه دې زده کړی وي که د فلسفې نه دې زده کړی وي په قرآن او په حدیث ته اعتراض کا چې زه تو په ساینټیفک بنیاد باندې په عقلي بنیاد باندې د سار نه که په خلوص بیرته ویا دا خاموشي درې سوه څوره خلک وه دا ستر ستر دا خاموشي پې تړې شوه یوه غار ته وویل پارلماني پاټۍ وزیر هم د اسمبلۍ وی ویل چې مولانا صاحب دمره لویه دعوا لکه چې دا تو وکړه دا په اسلام کې درسته دو هسې دې خدای اور ختو کړه کنې دا سول سوکا دی جواب یې ډېر غټ دی د ایم پي او مول یو وو چې راووتلي ایم یو لوس کښل کړو وی ویل چې مولانا صاحب چې دا خنځیرون ته د نن په دا سار د پلاټۍ وویل چې زه وایم چې درباندې قربان شوی یا ورځ په زیر یو نو چې ما سره یو درته چک شوی وایي غټ تعلیمي نهی دي داریون دي د چوک کمیونش دي چوک څه شی دي چوک څه شی دي یو اعتراض وی کړی وایي څه د کړم خبره اورینې دا درته کړه بیا په هغه اسمبلی کښې د شریعت بیل د مولانا فضل الرحمن غ دی شیرانی غ دی سمیع الحق دی قاضی عبداللطیف صاحب دی دا غلام حیدری غ دی میټینګونه دی وویل چې په زړه کښې یې نه دو دا سو دی په هېڅ بې اختلاف یې ته نه چې مکې سړی زړه کښې یې نه دو دا څه خبره وي چې دا کوم بیل دی په دا کښې یوه نقطه کمی زیوتای وشی زیننه جنګ پې که د خدای بنی دمې د قرآن قانون در تر پس کیږي د اسمبلۍ نه یو تو خو بله ریز ماضي دي اخر وایي مو نه امیر جمعیت العلماء اسلام ډالې دوه سرې چې دا صحیح دی خو ووټ یې ویر نه کړو نه مولانا شیرانی صاحب ووټ ویر کړو د جمعیت د فیول نه عبدالغنی صاحب ووټ ورکړه خالص دا نن هغه زه نن ویایم چې هغه بیل ایښتی دی مسروي سو که یت یو د زوار زیر څوک ووایي چې دا کمی بې شی دی پکښې دا
دلته وی چې بیا مې سمبلی ته ولوږه بیا څه وکړم څوره د افسوس خبره ده ایتو د وزیر جو خوږ دوی ته ورسېدله چې کله توس نه وي اورېدلي چې کله زه په دا اسمبلۍ نه پاس شول د بی بی سي په دا تبصره وه چې بیا وزیر بیا دا خو اجنسي کې خو ماسي دوی بیا دا حکیمه شول نه د دې دنیا په اخبارینا کې د تو د ونه د وزیر جو نوم نه و چې زه مې اول ورته په اسمبلي کښې هغه دسخط کړ هغه زوره سپیکر پنځم منچه سره ودرېدي وی ویل چې نه بیا تو په مقابله کې څوک وي زه مې چې علم جان ریټایر جرنل مسعود قیوم تېر چې کوم سابق وزیر و منیسټر و وی ویل چې بیا دا وزیر څنګه ده ورته ومې چې په حکومت کښې هغه خلک ډېر دی د میږ عوام پې زیاتی دي صرف دا نه ته په دا ګردي ملک کښې زه په دعوا سره درته وایم چې تېره اسمبلي کښې اسمبلي ته تللی وي ممبر که میرزایي وي که هندي وي که د سیک د ډلې وي که د اسماعیلیا د ډلې وي په مجلس کښې روله روله چې داسې د پاګړۍ ول ممبر و څرنګه چې څه درته وایي چې کله شریعت بیل پاس شو وایو کیفیت و چای دوی ته نه وتلي دا د هندون سیکون لیا میرزایون لیا دا په پاکستان کښې خو دا نور عیسایون ډېر دي لس ممبرون د دغې وي دغه یو لیډر و څه داسې ملهوترا غوندې نوم یې و چای دوی کښې زه نوستې مخته زرین ورسره زه یې رننوتل په یوه ځي چې هغه دروازه بهمدې رننوتل د دغه مصر لیډر اوریاد وي نه وویل چې مولانا صاحب اگر که تو د میر روسي نه داسې وتړل چې په قومي اسمبلۍ کښې د شریعت بیل پې پاس کړ د تو د میر روسي نه دې داسې وتړل خو بیا د تو په کامیابي باندې زه تو ته مبارکي درکوه غېږ یې ړنګه کړه ر بدله یې کړه چې مبارک دې شوه یو ونه وویلې په دا نه کښې مشتار خلوس چې بیا څه کړي دي په اسمبلي کښې وم لږه خدای نه حیا نه ده په کور نو تو ته ومې ټرانسفارمر نه وي در کړی ټیک دو دا شی مې نه دی کړی نه دغې د پوره م ته وټر کړی و د ایجنسۍ په دا درته دریمه په پېښور کښې دا بار میر غلام ګنګي خېل و لی کسن و بیا ډایرکټر دی اوس اوس ژوندی دی ورته وویل چې یوځي کښې د غونډې قبایلې دا د نیازي پنځه ویشت لکه روپۍ دي لیا لګېدل یې نه دي چیرمین سره دي خو چې مونه هغه څه ورته ونه وایې که په څه طریقه یې ځنې استی شي سمې چې غمې نه یمه وایه خیر چیرمین ته زه ورغلم کښې اوس چای روغوښته ورته ومې چې نه تو سره مو څه بد کړي دي چې ته مو یکیو کور نه کړي نه مولانا صاحب ته خو خالي آډر کړه دو دا دو دا طریقه وي خپله ورته ومې ویل چې میږ سپین نیز په ورسیخ دی کلي یې جوړل درویغځینی نه ورشتینی و د هغه د پوره تو سره فنډ یشتی عامو ته روښه وی ویل چې بس ډېر مې کړې اوولس لکه روپۍ دا روغلې اورسېر ورغی یې وګرځېده سره پېرټ شول د سپین صاحبون وی د ټولې قبایلې مو ته واپس روغلل چې میز مو سره پې جوړېږي میز ته یې په درې کومر تقسیم کړه نه د تو د درې کومې روپۍ دي چې زه یې در تقسیم کړه د خدای باندې ادامې دا خو د ګردي قبایل دي خو روم یې وړې درته نسول سره پې جوړ په څټ لوړې اوولس لکه روپۍ ګورنر عارف بنګش په اسمبلي کښې مو په تقریر دی دا په هغه اوس موجود دی چې د سپین مو پوښتنه وکړه چې دا غونډه مځکه څوره دو
بہتر ہزار کرنالا جلس کی زائیو آغا دو چاہ آغا خلوصا شی تکا دو شپتلا کری پین نظر پر منزیری کری روح لی آمانس کی اینیز ممبری بیا پشا ختم شد دولی بیا زنی اگر سی چاہ آغا کور پی پیرا شو کالیا ننگرائی پوتے دائے الار ساری نش خلوص دا گورنر میں وہ اوریا زر میں لنا تھا دے دخشی دے پورا بود چاہ آمہ کی سادہ ہوا چاہ گمل پہ چگا دو پھر خطائشی چاہ ڈیم غاشی ہیچ کوریا نہ ہوگا پدا سپین دا بوغین آج پلیاری پیوزی پہ جب کے نسی پولٹیکل چلو ہوا زدائی سرال پھر تاہم اچھتا دا وقت سادہ انہیں دا وچتی دا دی تک جک شاہ دا یوشای وسط چاہ آگا گمل کی زا دیرا چھٹا دو چھے پا افغانستان سارا حد کے ڈیم مرتا ہو چاوے پا پاکستان کے ڈیم مرتا چاوے نا پہ وخی جی خبر آوری نے زیادہ غیدر تکا چھے دا بیا لندکائی ہوئی ہے چھے دیا یہ چھو اکرن پا دک بار جی کے دے گورنر جرگاوا نمو ورتاوی دی اینی مائی اس خود وویل ورتاوی دل چھے پا دا ٹولے میں نے گون سانے ٹرون کے صرف یو دے توس ممبر دائی چھے ترنن تاریخ پہ رہے دے موتا دے زون کیسا ندو کریے دے توس دے پورا پا جنگ لگیا ہوئی میارا نو تو ساروے دلیے وی چاہ چورا پا جرگا کی وی اگے خالکے دولے دا پکڑا چھے دا کیسا بندے چک خبار نشی چھے دا سے گورنر یہ پا دغلان بر تعریف پاسے دا گا دا کمزوری لکا مسید خدا نویلائی لکھتا خو حق وزکا چھے اگر خو ترمیم برونوی زیان چھے دے میش دے خالکی دے پورا خو یو گورنر پا دغلان برکو چھے تو ممبر دائی چھے ترنم تاریخ پوریے متا دے زون خبرانا دو کری ایتوس پسار کے جنگ کو نمو چاہتا ویل زکا چھے زفر پیدا شاکیم پا جرگا کے خالق دا یک ونوی بہار ویلی سرے نورا چکے خدا نن دیمیش دے پورا چورای وا دے فخر خبر آوا مدل تو پا جماعتینا کے وویل چھے 2 کروڑ آری پای پار مٹی او خاست نا دے خدا اینا ملوگو نی تو سوا تکرین آروی دلی خبر آوری نی دا غیر تاکا چھے چھے بیا کری دی دے دہے جن سائی دے پورا یو نوائی دے ٹلیفونا سسٹم ٹی ڈی این اے بی ڈی دا صرف یو پا سندھ کے ستا پا دنے دائی نکشی نور پا دا ون پاکستان کے نشتا دلتا دا پا بیرم لبندے والا گیا دا کس کونڈے غار کو مشتا مختا دا چاہ آغا چکورا نوی سیٹ سویے دا نو مٹی بید امرا کور صحیح کرائی ہمشی تو خدا اخبال نظام نہیں وہ تک کروڑا ریپائی آپ اس کوئی ذہن جی بیت سزنے یور المشانی نا بدائی جنسی کے دیر دلتا والا گیزا لجورے پا ماسید کے زکا چے بدرگی والنوی چے سروی کرائی چے تی حفاظتوں کرائی وائی ندا دے سڑک پا غورا دے مدے ممبرے پا وقت کی تو سری دلنا چی پا کیوانی نو لگیاوی دے اٹھلے پانے پڑی شخاول پرتا راون دلے راون دیکشن زائی نچاوی لی دی پانے آورستے دا تو تا چلے پونا یو پرائی ہوا لگاوی پا وقت کے آزم ہوتی دے نیشنل پارٹی آوازیر ہوا دے اٹھلے پانے وزیر مواصلات مخوڑیر غاور کری گئی پہ اسمبلائی کے زہری ناجی ہوں اور سارا پلاوی را ہوں مور تو چنائے گا مو دے چلے پانے کور بنے دے چوک دا الفاظ یہ وے ول چھے مولانا صاحب تو پشاور تلور شا چھا چور کوری نا تو ویلی وی آمو ٹول کری دی چھا کری میں نوی متا چپلائی وہ خلا پا دا مخ میں ہوئے نراو دائی کب اللہ فضی ولائی چھ پہ تیر شوی زہری نو ول چھ دا جی باکی سانا دو دمرا ستر سڑائے و دمرا دے عجزائی پا انداز بندے خبر ہے در تاوکا دے وارا ائرپورٹ
بیا موتا اول سر نه دا کوشش دا چې مینا دوه درې وره ورته روغل سیویلیشن چې هره دا وټسي دا شاینه اخر کې راپورټ ورکړو چې دا کېدای شي څلور کړوړې پای ته لګي ګورنر وویل چې څلور کړوړې پای نه وچ خلو شي نو مرکز ته یې ولیکل نواز شریف موته وویل چې زه مولانا صاحب درسره څه د تو د ایرپورټ افتتاح زده کړه څلور کړوړه خو دمره دې پای نه وي په اسمبلی کې وزیر داخله و وزیر امور کشمیر و تنور غاوی د باجاور ایمنه و میزه و بالی وی ویل چه دوله میز و دا باجاور ایریا کشی اپینینا کارلی دی آ میز فاوست آدر ور کرای دای تلف کویه و دا توس خلق دا پورا میز چه کارخونه تشای دا بندی باز کی چه روزگارم جور شی دام را دی پای می جور کوی مو ارتاویل زارین ورسارا ارتاویل چه دیتا خوی پا داور کوی دمو وزیرستان ارتاویل دا شمالی جنوبی نو ارتای داول زکا چه دیندار خود اصول چه زدائی خوسرائی وکی ساموا دمو وزیرستان لیدا کورم جمسی دای نکاری اپین ادغی پای نام که میشتا تر کوی وای ویل چې بالکل صحیح ده بیا په پېښور کې په های لیول باندې میټینګ و دا اوس چیف سیکرټري شکیل دورانی ایډیشنل چیف سیکرټري و د دغه په مشرتوب کې بیا دغه وویل چې د باجاور او د دوله دا چې کوم اپینین یې کارل ادغه د پورا دمر میزو فند منځیر کړای دی دا شاینا پکې مور پاول مشکی را هرونه ور پاول مې ویل چې مو په دې کې ور پاوی دی وی میر وزیرستان لا کوره مې زم چې زاری مرثاو چې دا شای نه کری رضا کرا ز کرا نه مشته ادغه په نام کې څه شي وکړ ان کا وی مې دا ور پاول چه خدای مانه چه زیور ورطاوی ایم ده دست غریب چیکی که زدر تا پی وکارو چه تو دا غن فوجینا وی بی ختم کولای هنشی ویویل چه مولانا صاحب تا پدا بونده غصا مکم ده تو ده وزیرستان ساوت نارد شمالی ده کورم جمسی ده پورانی ده ایفاد ده کویت یو ارگنایزیشن دای غیر سرکاری افادی نوم دای دی اغه سالویشت کروڑا دو کروڑا شلکا ڈالر دا امی در تا منجیر کری دی ایدگه نا ریپای جوڑیجی تقریبا یو عرب او شل کروڑا ریپای ایدگه دری جنسی دا مې په دا درته منځیر کړی دی چې دا ته ویایې چې میز تا بیا ویلو په نام نرکوې ورته ومې چې بیا خو صحیح ده په 1919 کې دا معاهده هر شی طی شول د مشرق اخبار چې د 29 اګست 2002 دا تېره اوتمه میاشت په دا کې د دغې ټندر یو آبوند پنجوس خو پدا که نیکارهی دی او سارهی دی دی میر دی ساوت وزیرستان دی پورا سالور بوند درش کروڑا ری پیر غلی دی منزیری دی سروی شویدو دا نیکارهی بوندو خلکی چچوک دی تعلیم و لیخبار کسی دی مشرق اخبار د اگست 29 تاریخ یو کام درش تاریخ او 2002 دا وسنا تیرا او تمام یست دا په اخبار کې اپا تا غا او ساره دا دا پلو نه دو دا پلو نه دو دغه د پورا دا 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 دا
دار غلی دی دغه دریجن سید پورا دی میر دیجن سید تلور بوندی دیرش کرور آری پای دیو دا دسکجو کولی من صوبادو نو دا ریجی دیا تا کری دی نا تو تا ای ترانسفارمر نکدرستی ای تانا دی کری زی تو دی ترانسفارمر دی پورا تلای زی تگه دی پورا تلای و چه زو تو تا یا اسپتال یا سکول من زیر که دا خو مخت دا مالک ولا کسا و بیزا مالک خونه و زی خو عوامی کوری نک دا دلتا یو دی کمپیوٹر والا یا بلا ارزمار بالا یا عارف نمیجی کتا نمیجی دا ا کمپیوٹر بونده ای چار تاول چه پاکی دی تو مستر در جواب که در تعلیمی افتاد تاوی هایم پاکی توس وکسی دا غون پروگرام دا غون انتظام دا غون شایی دا دا دغ دانان چیف سیک چی رای دا دخصاری کریوی غار تاول نبار میر غلام وی ویل چه دی کوریزی ری پای دی و تقسیم شوی ندی چه تا چرمین چه تا چه نور غمین اماوی تا نبی علیه سلام دا نیسی صدی مفاتیح چاول اول غم در تا خوب می در تا بیانو و نبی علیه سلام یهی اوتی تو مفاتیح خزائن الارض متا خدای دم زکی دی خزونه کنجه نیسیر کردی دی و شا گوچایر کری و زکا زدتا نو خپا چی کم او سر تا زویر دریم او زویر تا یای امو دا یکین او چی مانی وی وی ویل چی دو کرونا ری پایدی وز جام بای بی اختا ویراغلن دی اغا ارتا ویل چی داشتا و داشتا چرمین تا ویراغلن چرمین ویل چی صحیح خبر آدو ده ساوت وزیرستان ده جنسی ده پورا می ده دو کروڑا ری پای ده کوریزی دل کری دل تا سروی وشوا ده خدای قدرت و پا مسید علاقه که کوریزی نا وی نادر ون دل روغلن خود چه کلا آغا پیسی رو واتی تا پا مند که چوک اکسان و یک دولی دل کشاو که مو بیاد اخشکیل دورانی تا ہوگی خامیز ممبره پکشه لوله دا پوره دی انزر سڑک ده پورا چکی ها چا گونده چا تا پغ وقت که دا سروه وسوا چکی ها میزلی ممبری و دا نمزدگی دا شایینا وسول دو کروڑا ری پای امو ده امه نده فند اتیالاس لکا ری پای وی پا اتیالاس لکا ری پای که می دویویش لکا ویر کری وی مسید تا ده یو الوریانا پین دو تلویش لکه می آوری سمی ترچ جوڑ کرای وقتا می ویلی وی چی نیم پایسیو ده مو پا غالا گوی ده بدر سڑکتا اول اصلا کاری پای مو ده غطا استلی وی پوس انگیر آگاتا اول اکا ده اغدین ده پورا لس لکه ده بجلی ده پورا و تل اصلا کام ویر کری وی ده دول تمو غطا ده توی خلطا سیلتا دا دونتونی سلمان خیل دا شایینا دا نوری دی پای دلتا پا دا سارک پا دا شایینا پا دا بجلی تقسیم دی و آغا نن هایش دی آکورینا دی ایڈی بیڈی تار غلی وی خود خدای یو مالک ملگری مالک متوویل ویلچو بینار غلی وی چلور مو ورکل دلتا دینزم ورکل پا مسید دلتا یو پا برمل که یو بارده از آلی سارا چا یو پا راکش کیز پا توی خلا یو ده امیش ده کلی ود این زمه ویره ویر کرد پا غاچ کلار غلی وی بار پا کم که موتا ساری ویل چه مالکون ویل چه آرا پا اپارین ده وی ماسید نه علی آنن نیم خو کری مو پا زرک ویل چه که پا اخلاس یه کری وی خونه دی شکری که پا سیتونات یه کری وی چه پا مسیدی ورواوی خو بیا چویه ای سرائی مالک متعول چه میشتان تا خوی مرکاوی پدا میشپیشی اوامی کوری نا که خوی منا تو تقسیم کری دی تیوب ویلی نا اینا نا میشت پل چه چم مند درده والی چه یو ایسی پداو گیلا نا که ارتانه چه دولی گیلا زکا نا که در سرا چه خود کلی دو داد
مسید وزیر په یکای واخله سول غونی کینسل کړ دا امیر د کلی ولی کینسل کنن سابو دنه ورطویی چه نوری اتا وکرل خوی وکلی تا تنکی جورا کرا شنکای کوریز بایجی نده خدای بانی داما دخ شنکی کوری زی بچه کورتا درینی دا بوندی چه که مولی بکاولیش دا گرده ریت صوبانی ندی دا دی جیره دی تراولی تزاب رنگی ندی پس سلها پیش ویزی پس دا کینسل کن نوی بیا چه کلا سروه و سواده دخ کلیه چه کور کور وکر دلتای که آیدهی ورساره مشا تاره لیدو چه مشا متیازه کو آنیم متیازه واکیی تا خود چه تالای دو گزانه وی دری گزانه وی دخ یه نوی منظری وکرا خبره دا چه چه کری دی خو پولتیکل پولتیکل سارا دمره تاکات تای چه پولتیکل مالک در تا پیوا خلشی ایت شای نروزی یو زیرا زم نه پیچلیږي کاویس کلا و پلپسې وګړېدل خو اخو ځوم ته خبره ده بهرحال ورینې خبره دا درته کېږم لې روډ بندې تبصره تا نشته دی ضرورت چې زه ازیوتای درته پې تېرېږم دا اکیسه چې پخپله ممبري کې یې څه کړي دي عامې دا درته وشول بله خبره چې زه درته کړم تسنو دا بار بار هم د منار ویدلې وي چه پدا شکر و بوسی چه ملوگونم پی وخلو دی پدام پدام امبر مودا چه سا کریه دوز دا بیل خبره دو